Kağızını oxa şav. Kağızı da oxumasınmışsan. Yıkı qır, şav. Qoyun su ananı, taşı tuzu tapasın. Ki diz de şikanını mi zatokını, o tüsa dviyek tanını mı gudi. Buz bile de bakkını. Dama podanı ki mazgay mu adıcı gündü, mazı patolik, da mazgay vodi mu adıta, sıdı para mu adıta, opa kım khada vana da, kım khada vana. Zan xabar kıyım. Kustansı manada, hiy karvay bahak da manada, tıpuşuna kudis. Şeho, mücrim ba mungda kundu na sanga pijim. Diz kule suadiku, diz mazil da suadiku. Zati mungka da mücrim unitu, opa kuala na yuna takwa suyuluku. Zati ma bani, ağa vaxtet kum. Bıs suad. Sev çakam ne nanda garmen rurey ve çakam ne zanga sab program. Diz mazil da suadiku, diz kule suadiku, dude. Moje dikhaz kati gaksi, bat pa dude kati na sade. Zaka de khuad goyi, de putari na bakhaz katam nakhi. نن سټ چې کوم دې پته شي ګډه خو مرګم خون نه کوي او کنه دې ګډه غاجي غزاده نه ونیو کنه غزاده جو نن سټ چې کوم دې زنګ کوکول خاصم سي لري او ته سټ چې کوم دې نو بار بند خپل خېټ بندوبست نکو محمد محمد دا چې کو دا دکان دا کباب او دا کلی دا چلګان دا پویونه دا چا دې پالې دې موزا دې خلک چا دې پالې دې سېبو هغه خو نه کبابې نه دي اپا چالانو وای کبابې څه ګنه کوي ورنې ځاړه کباب راکړي بیا مې ټول شپه فرته سنه کېده زه کباب نه ته اتصال تاسو په موږ په موږ تاسو ته ځان او پښتو نه خو به موږ جوړه ته کېږي سر چې کوم دې تاسو لا په پر دې کې جدا د کور نه پاره کته چې مکو کته تو مکو کته مو دې چې خسکا د سر کالي لا ځو نه په دوه چټو ګوډه دام ګوډه جوړم دې ګوډه تو مو بس دې نه خره سر چې کوم دې پوه شو بیا به راته نه کوم سیب اسماوی ستاسو د بهبطناکي مشاهده د خونخوارې وجه سره زه خو یې شو دې کوټې مزه مشه ما نه دي څه څه نه دا ما زه بهبطناکي مش زه خونی خو نه دا دې ته پروې خېلم ها ته پرانی فرده ګوډه چې څه څه کوم دې زه نه نمبر دې نو دې را کنځل کوم څه تاسو وې مې څه تاسو او ځان خو دې کوم دې کنه په خپل ما تخته کې به کوم څه کوم دې خیر نه سبو خطرې ته شو ما په کې څه کوم دې خیر دې دې هر ګیدو دې کوم دې ما په کې خیر دې سبو کومه غل دې پینو شو دته په ځای و مونږ ما په غوړو افسدان څه دې خبره کو چې څه څه کو دې ستنه کو دې مو دا ځو نه مالکا بس څه څه تاسو مو پوښتنه بس ته سبو نور دې باندې ځان نه کړو دراسو نه ډیرو بس دا څه دې کو ما څه کوی ما جدي مولين يا شوف ديش ونقول لك تجي خش على القضيه يا كاش بيزا انت تشوف هذا فيك بس زي ما بصير زي زي بس فتح فتح نعمل زي شابي كان مودام ثاني ما قالت الشاتان باتال ثاني اوه شو قلت له خلى شاهد دور اخوتك اخوتك انا خلصت تابع اخوتك اخوتك شبك نفع لا تقدر تشوف انت كما يو خبر اولي يو شنو انت مقول انت تشوف انت يا حبيبي يو لا تشيكن قول انت تقول انت تشيك خطرناك تشيكن يا حبيبي اخوتك تشيك تشيك انت ليك انت وين النوز وين بيمان قبل الدليل وين دارسم ناك ست اوش وين جدي بيدو كي فوق دي ميدك اسلام خلي وين دي ميدو لا وين انت ليك انا بيت مول خلي يا انا انا جاي بك نو خرجي شوف على كذا شوف يا كنت مكو بيتو زعما بدي يا حتى انا انا سامع مرا او زخ ها لا دي ما مالها كو انت انت خبر على اللي بالبش دار مش انا نو باشتي با انت انا اللي نو ديك لو خلاك تبقى فلا كي لي مون سوق انا كنت اه تا يو كنت خدمتك خدمتك انت مش سوق انا كنت خدمتك رولا لك هذا بلا دي سنت كامل تشك شو حتى سنت كما نتو ستات بوكري دو سنا اشكاس بخشم من تيستو كده ده برج ما من دور تا كم فون كما بس انا كده كده ده ايه ده تشيكا شالنا نوجي جينا
يا جاسي كان منك تتا ولدكم فتح فتح بليك من قش بالكل شوفوا يا شوفونا السلام عليكم السلام عليكم درقوا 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 هذا خويوي تشيكن قول انا خويوي واش طاجوي تشيكن كومو كنكم وي مولاوي مولاوي